نو چې علم دې نه دی کړی د مفتیتوب کورس دې نه دی کړی او دونه غټ غټ خلکو پسې نښتې نو په قراره کښېنه هسې ځان له کار ګورې که دا ماته 10 آیتونه حل کړل ګوره بدعتي سړي الله د قرآن پوهه نه ورکوي دا بدعتیان دي مشرکان دي جمعیت والا او د قرآن پوهه دا کېدی نه شي مشر هغه مخکې نه خو د مرګ نه یو میاشت مخکې د هغه نه خنځیر جوړ شو ځکه یې چاته نه خو چې تبلیغ والا د قرآن منکرین دي د جهاد منکرین دي جمعیت والا علماء دیوبند ته کافر وایي داسې دي یو 15 کتابونه دي خپل وخت 15 علما خپل چې دا زمونږ 15 عالمان دي او دې 15 علماء دیوبند ته کافر نه دي ویلي ځه کافر نه کوي ندیم دي دوباره تیار کوي کنه او دا غول خو د ندیم د لاس غول خو ندیم لړلې دي مفتی صاحب بل تاسو په دوی باندې یو الزام لګوئ چې دوی د پیغمبر په علم غیب باندې یقین ساتي هغوی وایي چېرې مونږ کې دا مسله نشته او تاسو وایي په دوی کې شته دی زیاتې تاسو ولې کوئ یاره جی ما خو نه دی ویلی چې د دې کتاب دی دا ته په خپله فیصله وکړه د دې دا مشر دی دا مجموع کتب حیات الانبیاء دا اوس دا کتاب لیکلی شوی دی دغه 17 جلد پروت دی په دې کې دا کتاب دی دې کې اوس 2025 کې راغلی دی صحیح ده په دې باندې په شریک دا لیکلی دی خو د یو کتاب کې نه په دوه کتابونو کې دا خیمه په دې یادګار خطوبات کې هم دغه عبارت دی په هغې کې هم دغه دي دې کې لیکلي صفا ګوره حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو جب قبض کیا گیا تو رب نے اس روح کو پوری کائنات میں دیکھا کہ میں کہاں رکھوں کوئی جگہ نہ ملے تو روح کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جسم میں رکھ دیا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جسم سے بہتر کوئی جگہ نہیں نبی علیہ السلام روح چې کله الله تعالی وویستو نو الله تعالی په ټولو دنیا کې وګرځو خو ځای ورته میلاو نه شو واپس راوړو په دې جسد مبارک کې کېښودو نو دا ته چې الله تعالی ویستو او دا ټولو دنیا کې ګرځون الله تعالی ته مخکې نه علم نو د مشر په نسبت باندې دا ته ثابتېږي که نه ثابتېږي دغه په دې کتاب کې چې دی په یادګار خطوبات په دې کتاب کې هم دغه عبارت دی پوه شوې که دا عبارت که دې ته شکي نو دا دوه کتابونو کې د زه دغه عبارت ښیمه مخکې وکې ده د دا مشر وایي چې کله الله تعالی معراج وشو نبی صلی الله علیه وسلم لاړو مخکې ته معراج ته نبی علیه الصلاة والسلام ته الله تعالی وایي چې السلام علیک ایها النبی نبی سلام ورته وایي چې یوازې په ما باندې سلام دا ټول نومونه اخیستي چې د شیخ عبدالقادر جیلاني کا حصه راکا بیازید بستامی حصہ هغه باندې هم سلام وایا مجاهد الفسانی باندې سلام وایا اس نانوتی کا حصہ بھی دے جو قبرستان میں دارالعلوم دیوبند قائم کرے گا مخ وکیل وایا جو شیخ بیا وی شیخ الهند کا حصہ کا جو شیخ الهند مالٹا کے جیل میں بیٹھ کر قرآن کی تفسیر لکھے گا حسین احمد مدنی کا حصہ دے پوش بیا لیکلی دی عبید الله سیندی کا حصہ دے مخ کی لیکلی شعر پلانی سره کا جواب قیدونه تیری دارنګ لیکلی چې حق نواز شہید کا حصہ دے جو عائشہ تنہا کی عزت کے لیے اپنی جان پیش کرے گا اسار قاسمی کا حصہ دے فاروق شہید کا حصہ دے مسعود اظہر کا حصہ دے ټول ویلي نبی علیہ الصلوۃ والسلام وتد یو عالم چې اکثر د عبدالرحمن د پارټي مولانی په گواس چې ټول ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی چې یا الله په دې ټول باندې سلام راولېګا ولې نبی اسلام ته پته و چې روسته مسعود اظهر پیدا کیږي په هندستان کې بجات کوي نبی اسلام ته پته و چې پلانې پیدا کیږي او هغه د پلانې کتاب لیکي دی وجه په سلام لګل پکار دي نبی اسلام ته پته و چې مولا عمر برازي او په جهاد کې په سلام لګل پکار دي د علم الغیب نشو داسه شو دا کتاب چالي کړي دا کتاب حیات الانبیاء دا په شریک لیکل له وګوره بل دا چې دغه عام خلکو د علم الغیب مني دا د دې کتاب د تجلیات صفدر دې ته وګوره د القابات ته وګوره مناظر اسلام ترجمان اهل سنت وکیل احناف حضرت مولانا محمد امین صفدر وکړوي دا وی زما د پلار به بچی کېدل وفات کېدل به نو زما پلار یو عالم خدمت کوي او زما پلار عالم چې د موقع به من دی والد صاحب نے ایک دن مناسب موقع دے کر حضرت سے التماس کی کہ حضرت جی میرے لیے دعا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ مجھے مخکیوائے چې بے یقین بھی کئی نرین اولاد سے نوازے کیونکہ میرے بچے صغر سنی میں فوت ہو جاتے ہیں انہوں نے دعا فرمائے اور بشارت دی کہ خدا تعالیٰ تمہیں 7 بیٹے دے گا اور سب کے سب صاحب اولاد ہوگے مزید پوښوي چې الله زما پلار غالم ته چې ما ته دعا وکړه غالم ته وی چې ته بګیږم تعالی الله تعالی و نارینال وادر کې دا غو بم بچی کیږي لین الغیب نو او د دې کتاب پاولنی ایډیشن چې دا کتاب پاول ځ چپ کېدو نو باغی کې دا چې لکه ستا بچی به تعالی الله مرګ دا په نارو چې ستا الله د وو بچو مخ انزل نه خودلی او ستا مشره زوی به غټ معلم او غټ مناظری تاسو به دا ماته وایا چې دا د عالم تسنګ پته ولګی دا ستا به وو بچی کیږي دا غو بم به بچی کیږي دا دغه شته نن سبا تم په خپل مثال په تور تعلیم اپ ته سره 10 یو دی باټری شته چې صحیح ته پته لګي چې وو کاله د دې سړي به وو بچی کیږي به نو سکی دا چې علم الغیب نشو د دې دغه عقیده ده نو زه خو نه مخ دې مشر لیکي په دې مشر دی کوم ولګي یا دې په دې خپل دې مشر حکم ولګي
مفتي صاحب بل دا ده چې هغوی ستاسو باره کې یو بله خبره کوي چې یاره دوی زهول پنجپیر یادوي چې دوی د تبلیغیانو مخالفت کوي، د تبلیغ مخالفت کوي او د فضایل اعمال باره کې دوی ډېرې ګډې وډې خبرې کوي. اصل کې خبر دا ده چې هغه دا یو کتاب زموږ پیش کړی تحفة الاشاعات، هغې کې وګورئ که نه په هغې کې چې کوم اعتراضات شي نو هغې ته اول اصلاح نمبر 1 اصلاح نمبر 2 اصلاح نمبر 3 دا لیکل د دې مشرانو په جمعیت باره کې جمعیت والا چې د تبلیغ والا باره کې کوم کتابونه لیکل دي دلته دا د دې یو کتاب دی کشف الغطا. په دې کتاب کې د تبلیغیانو باره کې لیکلي دي چې که څوک د تبلیغیانو سره یوه ورځ وګرځېدو یوه ورځ ښځو په طلاق او الواد به حرامي دا عبارت وایي. مولانا یوسف لدھیانی نے جو فتویٰ صادر فرمایا ہے بالکل مبنی برحق ہے، یہ فتویٰ ہر تبلیغی پر لاگو ہے، لوگوں کو ان کے قریب سے جانے سے اجتناب کرنا لازم ہے ورنہ کفریہ جملہ کہلوا کر ایمان سے خارج کرا دے گا اور بیوی کو طلاق اور اولاد حرام ہوگی. مولانا یوسف لدھیانی دی لوی علم دی وی هغه به وی چې د تبلیغیانو نه خپل خلق ساتي ګوره یو ورځ سره وګورئ نو ښځه باندې طلاق شي اولاد به حرامي شي. دا د دې علم مولانا ابو الفضل عبدالرحمن دا د دارالعلوم کراچۍ نه فارغ دی او دوی مني چې زمونږ د دې علم نه جمعیت بل په دې کې دا دغه لیکلي دي دا مفتی د شیخ سلیم الله خان په حواله لیکلي چې تبلیغ ولا د قرآن منکرین دي، د جهاد منکرین دي، مداهنین دي، دا 15 غټې پسې پی لګولې پوه شوې. دا بیا وګوره دا د دې کتاب د شاعرای تبلیغ په دې کې د تبلیغ واره کې چې دی کنه کم کم الفاظ دي یهودیان وتشته دغه وتشته زنديقان الفاظ پکې شته. دا کشف الغطاء عن تبلیغ النساء دا د دې مشر لیکل غوړي مولانا سی مفتی سیف الله حقانی پوه شوې. دا څوک حضرت مولانا مفتی سیف الله حقانی استاد حدیث و رئیس دار الابتاء جامع دارالعلوم حقانی اکوړه خټک دا غلي کله دی چې تبلیغیان مبارکه دا سي الفاظ چې يهوديان زنديقان دا الفاظ دا تبلیغي اوکي تبلیغ یا دیوبندیت کې حدود دیوبندیت ذبحه دا قاری په محمد لیکل دی او دیو بل مشر لیکل چې دا الله تعالی عذاب چې په ملک نه راځي دې سړي د وجې نه راځي دومره نیک سړی دی دې سړي یو دا کتاب هم په علماء دیوبند او مروجه تبلیغي جماعتو یو دا په دې ټول کې لکه د کفر الفاظ زاده خیمه او دا سنگین فتنه دا سنگین فتنه دا دیو مشر لیکل دی دې باره کې چې په دې کې انتهایی سنگین فتنه تبلیغ او سنگین فتنه په تبلیغ تولی دارالعلوم دیوبند علماء دیوبند کې نظر مې انګریزان دیوبندیان وایي چې دا زموږ په نظر کې بیا او په دې کې چې دی نو تبلیغ منتهی د قرآن منکرین د جهاد منکرین مداهنین خلکو کې د بغیرتوب ماده پیدا کوونکې جماعت بیا دا لیکلي وګوره کېده شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا طاف الرحمن صاحب دا هغه مولا دی چې دا د شیخ حسن جان په مدرسه کې شیخ الحدیث و دی لیکلي موجوده تبلیغی جماعت حق صریح سے انحراف کے راہوں پر یہ نوم باندې پوهیږئ ټیک دا د وګوره دین محمد اور تبلیغی جماعت دا مقاری پتی محمد لیکل دی دې ته وګوره رفع حجاب عن سنت الیاس دې کې لیکلي دي د تبلیغیانو پیغمبر چې دی د هغه محمد الیاس دی د الیاسو او د الله تعالی په دې ځمکه د ټول نه بدترین انسان چې دی محمد الیاس تیر شوی دی چې د خلکو د ځان پیغمبر ته پیش کړي دا وګوره د بده باندې د قاری ابو محمد دیوبندی پته دی فتوا لګی دا خو دی پی لیکلی چې تا کتابونه د ما سره دی دی تبلیغ باره کې او دا مې یو سوره واغستل دا سره سرفراز خان صفدر په مدرسه کې محمد عیسی خان شیخ الحدیث پاتې شه دی سرفراز خان صفدر او په دې کتاب د سرفراز خان صفدر تقریز دی مولانا محمد سرفراز خان صفدر صاحب تقریزات یو هغه یوازې نو دغه جناب پروفیسر غلام رسول دا سي د دې باندې حضرت مولانا حسین شاه دا رنګ په سوال دي د دې په کتاب باندې ډیر شانه مولانا محمد سردار مولانا مفتی عبدالواحد صاحب دا ډیر شک مولیانو په دې باندې مولانا محمد صدیق صاحب د دې ټول مولیانو په دې باندې د غلی په دې کې د دومره حوالی ګوردا ما رئیس دي په دې کتاب کې دی وی تبلیغ والا زنديقان دي د قران دشمنان دي د يهودو تلار اولون کې د جهاد میشن د ځوانانو د ځلانو یسنګ دي دا پڅوی په دله کوي په ماول بدنام لګي زمونږ یو عالم یو کتاب تحفه الاشاعات لیکل هغه کې د تبلیغ نو به هغه عالم باندې ذکر دغه کو هغه علم رو دا کتابونو کو تبلیغ جماعت اصل دشمن کون دا تحفه الاشاعات په جواب کې ولو دې جواب دوست ور په دې قرار د پدې کې هغه ټول فتوی د جمعیت په راغونډي ټیک دا دې ځکه خو تاسو ماته دا څه خبره وکړه چې لکه جمعیت علماء اسلام یا د دیوبند خلکا هغه د تبلیغیانو خلاف یو ماته دا کتابونه جمعیت والا او جمعیت کټول دیوبندیان دي نه جمعیت والا دیوبندیان دي زما دعوه دا چې جمعیت والا دیوبند ما دې خدای سبا دیوبندی علم نه بل څوک ما په دې حدیث پکې نشته جمعیت والا ته شیعه پکې نشته
نشته پنځپیرې پکې نشته، په جمعیت د تحریک لبیک او بریلې پکې نشته، په جمعیت کې هندوان شته، په جمعیت کې سیکان شته. جمعیت د دیوبند نوم نه دی. د دیوبند علما به تخیم چې هغه وایي جمعیت چې دی دا زمونږ جماعت نه دی. زما چیلنج دا دی پیر ګور علی شاه په دې موضوع تیار کا یا ندیم په دې موضوع تیار کا چې جمعیت ولا علماء دیوبند ته کافر په دې ما مناظره کړل. جمعیت ولا علماء دیوبند ته کافر وایي د سې یو 15 کتابونه دي خپل وخت 15 علما خپل چې دا زمونږ 15 عالمان دي او دې 15 علماء دیوبند ته کافر نه دی ویلي. ځه ښه ټیک ده. دې ځکه جمعیت چې دی جمعیت علماء اسلام تاسو یو سیاسي پارټۍ خبره کوي زه غیر تبلیغیانو خلاف دي زندق متویل دی او کافر متویل په مختص مکه وته بدترین انسان هم ویل دی ټولو په دلیل کې کتابونه ماته ټولو خودل. زما سوال سټل په دې زبان دی دا دی چې تاسو په خپل باندې مخالفت ولې کوئ؟ موږ تبلیغ مخالفت نه کوو، موږ د هغه تبلیغي مخالفت کوو چې کوم تبلیغي د قرآن د درس مخالفت نور زمونږ جماعتي سطح باندې موږ چې تبلیغ په خپل شابه جمعې کله نه کله دا زم وایم کنه دا خو زم وایم زمونږ مشران زی ها دلته دي شي کله نه کله چې کوم تبلیغي کله وایي چې زه درس د قرآن ته نه کینم یا ویلي درس قرآن چې دی دا باندې په ځل عمل به نو بیا باقاعده موږ مرکز ته شکایت کوو او مرکز زمونږ ډله کوي. بیا اخو یو انفرادي سړی دی کنه انفرادي سړی په خلاف ورجی خو به دا خبره چې کینو کې دي شغه نشکی یغه لیونی یغه سبل څه خبره کې چې خلاف موږ د جماعت من خلاف شغه د فضایل عمل لا فوقیت ورکی په قرآن باندې دا غسړی خروغ نه دی اخو د ذاتی سړی دی اوس خو نه ده کنه چې یو سړی لوجه نه تاسو بیا ټول چا ویلي مونږ نه خلاف ما ته صوبې تحفه ارشاد ګور اصلاح ده دا په تاسو باندې الزام دی دا به موږ الزام دی په دې باندې د دې 76 کتابونه په تاسو تبلیغ خلاف نه یې موږ تبلیغ خلاف یو انفرادي تبلیغي خلاف یې انفرادي کې څه کې غلطي موږ درځه انفرادي خو موږ کې څه کې خیر غلط کې موږ بالکل ټیک ده بالکل ټیک ده تاسو په دې خبره باندې جواب راغلی. مفتي صاحب تاسو یو ډیره غټه دعوه کوي غټ دعوه تاسو دا کوي چې یاره دوی دی د جمعیت علما دی د کلمې د لا اله الا الله محمد رسول الله ترجمه دی دوی کی ډیره غټه دعوه نه کوي لکه په دوی کې دومره غټ علم نشته چې هغه بر کلمې ترجمه نشي کولی. مفتي ندیم تمام مخامخ وی چې ما ته معیار الوهیت متعین ک الہ بچاته ویل کیږي د لا اله الا الله معنی وکا ور د لا اله الا الله معنی جمعیت ولا کوي نو چې کله وکړه نو په خپل کو پر خپل د سخت ته لکه د لا اله الا الله معنی بده دا کوي شعر نشته لکه عبادت څه ته وي عبادت څه ته وي پښتو کې وای پښتو کې به څه وي مثال په دی وی شعر مثال په تور عاجزی کول الله تعالی ته انتهایی عاجزی کول نو عاجزی خو چې دی نو شاګرد استاد ته کوي کنه کوي زوی پلار ته کوي کنه کوي یا مثال په تور ګوره معیار اهلیت څه شی دی زبتا لند دار ولما چې د الله تعالی هر صفت ما فوق الاسباب منل لکه الله تعالی وای ز روټي درکو رزق درکو نو رزق خو مسبخین ته دلته روټي خورلی کنده ما خام بوس بیا خوري مثال په تور زبستا دې درغم خورم بګنه خورو تم زما خدای شوي الله تعالی ز بادشاہ یم زرداری بادشاہ دې کنده ما فوق الاسباب صفت د الله تعالی د چې رزق الله تعالی مو تعالی راکې په غیر د اسباب راکې او ته چې په ما خورې چې پتا خورم د اسباب ولاندې خورم صحیح ده الله تعالی وي ز اورم ولې مو تعالی ورسو او زما واست اوریدل د اسباب ولاندې د الله تعالی اوریدل د اسباب لپاره چې سړی مړ شو اسباب شته سړی مړ شو په مړی کې اسباب شته جمعیت والا ته ما کتابونه خو اوریم قرون تامرزي اوس د مرګ نه بعد ولا پس د مرګ نه ولدي چې دا اوریدل ثابتې د پس د مرګ نه ولدي قرون تر اسباب شته نو او دغه صفت پکې دی حاجت روای غني شر د خلکو دواګان هم کول شي ضرورتونه هم پر کول شي هغه به لیکلي وي ذات حیرتم فی الامور فاستعيروا من اصحاب القبور یا په دې کتاب کې هم دی مجموع کتب په دې کې هم دي چې چاره په ژوندانه باندې مدد غوښتي شي د مرګ نه بعد تم غوښتي شي مثال په تور ته دا خبره کومه چې اوس د مرګ نه بعد چې ته په دې کې د څه باندې आवाज کېده د کې صفت د هغه سبب شته سبب نشي د الله تعالی هغه صفت پکې تا کې خو نو کله دی د لا اله الا الله معنی وکړه چې د لا اله الا الله معنی ست الہ کم ذات ته ویل شي نو بس بیا په هغه ورځ باندې ویني کدی وی چې موږ ابو جهل هم کړی دی کدی وی چې اسلام پر روزه خو ابو جهل هم نیول کدی حج خو هغه هم کړی دی ابو جهل روزه نیولې ابو جهل روزه نه هغه روزه نه کافر نبی سلام چې لاړو نبی صلی الله علیه وسلم چې کله لاړ او مدینه کې خلکو روزه نیوله مثال په تور کافرو بنیو کنه ولا دارنګ باغو عمره کوله هغه به چې د باقاعده چې د هغه خپل طریقې اتکابور عمر رضی الله عنه چې حجونه کړو 52 56 عمر رضی الله عنه چې اسلام راوړ نبی سلام ته وی ما د کوبر په حالات کې اتکاب نظر منل
ثمامه ته هو چې کله صحابه ونیو او نبی سلام چې کله بیا آزاد شو د عقیده نو هغه نبی سلام ته د الله نبی واپس راغی ایمان مې راوړو خو زه په لار روان عمرې لتلم خو استاد الکانو ونیو ما اوس عمرې لاړ شم د کوپر پالات کو عمرې لته عمرې هم کوله هغه عبادتونه کول مونږ هم کوه ما کان صلات صرف کلمه نه ویله خدا کلمه نو د الہ نه منو بل چې هغه خدا منله چې ابو ذر قران کې الله ولئن سالتم من خلق السماوات والارض ليقولون الله زمک اسمان چا پیدا کړو الله پیدا کړی هغه تاسو کې چې بارونه سو راوړي چې الله راوړي رزق سو درکې الله راکړي دا د توحید سلو مراتب دي درې هغه منل او دا سلو مرتبه نه منله په درېمه کې تقسیم کو سلورمه الله تعالی نه د سلورمه کې دا وی چې مثال په تور هغه د الله تعالی صفت راغستو د الہ صفت هغه په خپل باباګانو کې بوتانو کې خو حق جمعیت ولم دی په بوتانو کې په قبرونو ولا کې دي نو چې هغه مشرک ته کنه جمعیت ولا دي تعریف د شرکو کې چې په هغه باندې ابو جهل کافر او دی په مسلمانان شي خا چې دا دونه مسلې دي تاسو یو پوینټ دا غي بل پوینټ نو په دې باندې بیا تاسو مناظره ته ولې نه کېنئ تاسو غیله چیلنج ورکړی دی ٹھیک دا ورکړی هم دی چیلنج بالکل ورکړی هغوی اوس تیار دی څوک تیار دی سید حکیم مفتی صاحب ګوره اصل خبره دا ده چې ما د مفتی ندیم سره مناظره کړله مفتی ندیم مناظره ما دنیا ته پته چې ما ګټل خو د پیر ګورل شاه په مدرسه کې یو شیخ الحدیث شیخ محمد الله تینمو هغه بیان ته ما واورو چې هغه ویلي دي چې عظیم شکست ندیم خوړل دي ټیک تا ما واورېدو واورېدو بل روح الله وی چې ندیم عظیم شکست خوړل یعنی جمعیت والا په دې باندې صداقیم ګروپ او د پیر غوښه هغه خپل په دې گواهی چې تا فتح مندلې ده زه څه خطر راځم کبره بازم خلک چې مثال په تور کوارټر فائنل وکي او ګټي بیا چرته به کم میچ کوي ما که د دې بل شي کوي کنه سیم فائنل کې چې هغه وګټي بیا فائنل لزی کنه ما ندیم سره خبره مقصد دا دی چې زه دغه سنه کینم سید حکیم سره بس دی پیر کینی پیر نه ندیم دی بیا راولي پیر نه بل غټ راولي خو سید حکیم بارکی تا ته بزوخه مختنه د ندیم خبره مر سید حکیم ته ندیم مخامخ وي دریو جمعیتانو ته مخامخ وي مړ د پنځپيري خامسي پنځپيري د 15 درجه پنځپيري دی وي اول زیړ نیولې وا او اکثر جمعیتیان د پوسټونو ورکه اکثر جمعیتیان وې دا سیفي دي نو زبان دی بزو سرور کړه وکم دینه په سلاړ شمو دا کتابونه را کوزول او دا ځان بستړه کوم سبب راځي د سیفي سره د مناظره کړي جمعیتي سره کینه بیا په تاسو کوم د یو سره د مخامخ کې چې جمعیت والا په اعتمادي کنه پوښې ها کدی وای چې مثال په ترته منګ ستا سره پیر ځکه نه کینو چې پیرستانه غټه زم تاسو که زما مثال په دی اوس پیر زما سره ول نه کین دي څو زر دي ځکه چې دومره غټه په بدیله کې پیر دی کینه کنه کپیر نه کې ندیم دي دوباره تیار کی کنه او دا غول خود ندیم د اصل غول خو ندیم لړلې دي لکه اوس دي دا خبره کوي چې دا کیم اوس یو دا اعتراضونه کوي چې ده لازم دا چیلنج تاسو ټول جمعیت ته دی ما 15 کسان غسي جمعیت مشران دا چیلنج ورکړی چاله اداره دا واضح کوي چې مفتی ندیم در مخامخ کی پیر ګور ارشاد در مخامخ کی اکرام الحق در مخامخ کی سجاد حجابی در مخامخ کی الله وی سید 15 مشران ټیک دا بس بیا دې کې نور دغه نشته بل خبره مفتی صاحب دا د چې دوی په تاسو باندې الزام دا لګي چې د علم نه دی کړی یو مدرسه کې 2 ورځې تیری کړي دي بل کې 2 ورځې تیری کړي دي نو چې علم دې نه دی کړی د مفتیتوب کورس دې نه دی کړی او دونه غټ خلکو بس نخته نو په قراره کې نه سلا سزان لکار ګوري اوس پیر ګوهر ډی شاه خو د کې پی کې مفتی اعظم دی هغه په زره نخته علم دې نه دی کړی نو خبره مفتی اعظم خو دا غوډه چې دا عمرې الوځي کنه پیر ګوهر شاه پلان سواد سي هغه دا وی ګوره ما سندونه وکتل هغه دا چې سندونه هم چرته کې وکړه دا زماده سند چې دا ویریفیکیشن د دی وکا بل نن سبا خو د نیټ دور دی دا بل د مدرسې سند جالي جوړي خو د بورډ دی د بورډو کله وایي ستا سند دغه د ما سره د دریو بورډونو سندونه دي وفاق وحدت اتحاد چې د ما سره بیا خو ستا وفاق هم د منافقت کې چې جالي دغه خلکو لور کوي بیا چې ستا اتحاد المدارس تاسو بیا هم خلکو لور کوي وحدت خو زموږ شو دا سرکاري بورډ کم ځای نه چې تاسو سند اغسته دي دوی هم دا غزنه سند اغسته دي دا خو بورډ دی ګور په پاکستان کې تقریبا اوس اول نو کو دی باندې اوس کوته پیدا سوال اوچت کې چې ټیک ته چې ما جالي اغسته دي ستا بورډ جالي دغه ور کوي تاسو هم جالي دي بل دا خو اصلا خبر نمبر ولیکا اوس رول نمبر ورکړه تعالی بډاری پکې لیپټاپ دغه باندې په ګوګل باندې راشي چیرې دا سند په ساده عمر نمبر دی پلان دی پر سره پلان څنګه امتحان ورکړل دي ابتدا دا مې ګوره هغه د ابتدا د کراچي د مدرسې نه هغه ګوره د کومه کراچي نه ابتدا شاهد تخصص په حدیث او کې د شاهد العالمیه بر شاهد العالمیه هغه شاهد العالمیه درې بورډونه دي
دلته وکې ده دلته چې د حفظ دی د دور حدیث دی د نور شدي کته ته زوی ما تاسو حفظ هم کړی حفظ هم ما کړی الحمدلله تجوید د تجوید دغه دی د حفظ ما کړی پر پاکستان کې اول نمبر پوزیشن اصل نمبر یې مې غوښتي دي بسو کې 100 پوه شوې نو زره دا وایم بل دغه زما سره دا د دې د بورډ اتحاد مدارسو 2500 کې 598 نمبر یې ما غوښتي دي زه دا وایم 2500 کې 598 نمبر په تجوید کې دا دوی خو دغه نه دي کنه دوی خو قاریان نه دي کنه دا وکه دغه پرې حفظ با حفظ نه والا تاسو دوی خبره بکیږي په حدیثو کې په قران کې بس صحیح ده قران کې پیر ګور علی شاه تیار کا ک پیر ګور علی شاه ماته د 10 آیاتونو ترجمه وکړه او رب تر ته وې ته به دا پټ کې نور نه پسو یا ندیم ماته 10 آیاتونه څنګه حدیث نو چې ذالک الکتاب لا ریب فی دا کتاب د دې کې ذالک الکتاب لا ریب فی دې کې با قران لګی ماته چې دلته ذالک الکتاب راغلی مثلا لا ریب فی هدل للمتقین دلته راغلی الته هدل للناس راغلی دغه هر آیات په ماته لګی دا ذالک الکتاب د سورۃ فاتحه پسې بقره ول راوړه ډیر سورتونه ول راوړه د دې آیات پسې د دویم آیات ول راغی بقره کنه ترتیب ولې ماته به د قران خلاصه وای ان شاء الله ربط په یو آیات کې ماته پیمان کوله یا د اعلان معنی دی ماته وکړه دا خو دغه چبرته سیده کوم علمي خبره علمي د پیر ګوره شاته تیار کنه ندیم تیار کا ته صالح شه ک ندیم ماته د 10 آیاتونو د قران مجید ترجمه وکړه ما ندیم د مناظره کولی ماته وی تاسو د سوي خروج دغه د سوي خرو مفسرین ما زه اوس په دې ټیم کې دی بل قران کې تاسو نه کو حدیث کو تاسو نه کو خبره دا ده کنه چې موږ د تکبر نه کو کنه د اول ټول اول الله تعالی کتاب دی کنه په قران کې به د 10 آیاتونه به معنا تاسو کې لسته بوسون به کوم لس پکې قدمه ته 10 آیاتونه حل کړل ګوره بدعتي سره الله د قران په انور کې دا بدعتيان دي مشرکان دي جمعیت والا او د قران په دا کې دی نشي ځکه په جمعیت کې تاسو یو مولا تعالی چې د قران درس کې په پنځپیر کې زمونږ هر کال جمعیت کې دنګي مفتی صاحب نه کوي نه حدیث د قران درس نه کوي حدیث هم هغه درس کوي قران درس هغه نه کوي بل د دمکه کوي د سلو کسان زمونږ د پنځپیر په درس کې 80000 70000 هر کال داخله پاریږي ندی پروژه کې کوي دي دا رنګ زمون په پنځه دغه کې سلیم خان کې زمون درسونه په هر ځای کې زمون درسونه الحمدلله پوښوي دا د قران نه ورغول نه کوي ته مفتی عبد الله شاه صاحب یا نه څو کسان ورته د قران درس بنه کوي هغه په کې صرف نحو چیړي په قران کې به اجرا مفسر دی مفسر یا به اجرا کوي ګور یو په کې مشهور مفسر دی یو په کې د منطق اجرا کوي سوال نه پیدا کیږي چې بدعتي سره د قران پوي یا به کوي او دلته مثال په تور د دې منظور منګل سیب د کراچي پیژنې کنه منظور منګل سی وو تاسو غټ شیخ الحدیث او د پنځپیرانو د کلی عامي د پنځپیر عامي راولې په قران کې د مقابلو کې د جمعیت وزنه ما منظور منګل سی بولی استاد په ثابت کراچي کې قابل مولا راولې شیخ الحدیث راولې هغه په قران وای او د پنځپیر عامي سره په قران وای په وای سره زاغه دروغ وای نشي ویلې بدعتي سره قران نشي ویلې ها بل خبره دې ماته چې تعلیم نه علم په سند نه دی سند الحمدلله زما سره د درې بورډونو سندونه دي سره په پاکستان کې د مفتي ماته وخت چې درې بورډونو سندونه سره ما سره درې بورډونه دي او پرې دوا زما سره علم نشته مثال په تور ها چې زما سره علم نشته او د دې په قول باندې چې شیخ محمود الله وای او داره الله وای دی ویل چې ندیم ل بلال عظیم شکست ورکړه دی ما یې چې د غټی د ندیم عظیم شکست ورکړل نو دا خو زما د جماعت هو کې دا خو زما د جماعت حقانیت شو چې د دې په نس عالم نه ما او دومره غټ عالم چې ندیم د دې سو ترجمان علماء جمعیت او پلانې هغه زما د شکست خو دا زما د جماعت حقانیت نه دی چې زما د جماعت عالم د دې سره کې نسبه حالي دا خو زما نور په دې باندې زما جماعت سیوا کې چې زه عالم نه او ندیم دی و چې ندیم شکست خورل دی ځکه چې یا به چې شیخ محمد الله مثال په تور لعنتی دی دروغجن دی خنزیر دی هغه غلط ویلو او یا به چې نه تا ول مثال په تور تعلیم ځکه شکست ورکړه یا به چې نه تعلیم نه وي او زمونږ مشر دی شکست ورکړه دا خو به زما جماعت حقانیت شو چې سره نور به کې سي اخر خبره دا شو چې ته پیر ګورل شاه پسې ورشه چې د سره کېنه پیر ګورل شاه ستاره تکلیفونه نه اورېسو ندیم دي کېنی پیر ګورل شاه ته ما خبرې در لګې دي شیر کوم نو پیر ګورل شاه وي تا غټی دي ما بیلی اور در لګې دي تا غټی ما بیلی زمو مناظره نه کوم دینه ماړس خا دي اوس دغه شهر د شاخې اخره مخ کړی دا دې سره مناظره نه کو ها هغه دا ګله کوي چې رد خبره هغه دا خبره صحیح چې د لازم المذهب او مذهب خبره کوي دا مونږ خو زمون مذهب یو لازم المذهب دی یو مذهب د سړي دا پتوی چې دوسه ورته به موږ لګولې نو هغه وخت کې دا قاعده نه وای دا اوس تر یاد شو نو دا اول خپل ته وجه دا سختی نه کوله دا سختی به سره نه کېده ها زمونږ شیخ پنځپیر شیخ القرآن ول حدیث الله تعالی دی ول اوګ ژوند ورکی یو ډیر لوی ذهن ول سره مخ کړو کې هغه وي چې تاسو زمونږ ملګریو
چې د اوس به کوم مناظرې کړي شوي دي او آینده لپاره به تاسو په الحال خاموشي وکړئ. حالات داسې دي د مناظرو وخت نه دی، خلک تنګ دی، خلک په حالات داسې دي چې یو تاسو ته د پیزا کمه ده. منخلي شو دی خلک را مخامخ کړل، څه کسان ډایرکټ زما د مشر پسې پوسټونه شروع کړي دي. اسماعیل نوم دی. ما ورته وویې چې لکه دا کس غلی کوي به خفه کېږي، خپل نه غلی کوي. د پیر ګورنر شاه ډله ډېره غټه منافقه ډله ده، ځکه چې کله جمعیت کې داسې کسان دي لکه اسماعیل شو یا بل کس دی، هغه زموږ د مشرانو پسې کنځل کوي چې موږ جواب وکړو نو دوی موږ ته بیا دلته نصیحتونه شروع کړي. یاره دي چل دی چل دی تا ته ما وختي وویې صاحب دي شعر چې د نصیحت دې خپلو ته کوه که نه، نصیحت دې خپلو ته اول وکړه چې ستا دا ابتدا نه کوې زما مشر ته کنځل نه کوې، ستا ته ولې کوم که ته زما مشر ته بس بیا بیا ستا غم یم زما هغې ته به ته وچ بې سوی او ما ته ستا د مشرانو دومره کتابونه دي ټیک ده. په دې مکتبه کې وګرځه چې کوم کتاب راخلې په هغې کې به د جمعیت والا خو برخې مفتي صاحب خبرې راټولو، اخره کې به دا یو خبره بیا مو کومه چې کنځلې کول د لیونو کار وي، د جاهلانو کار وي. تاسو علما یې خپله باندې مفتي دا مفتیان دي علما کرام دي، تاسو چې یو بل ته کنځلې کوئ بدې ښکارئ، د جاهلانو ټاپه نه باندې لګي. پکار دا ده چې به تاسو خپل منځ کې کښېنئ، په دلیل سره د یو بل جواب وکئ، په علم سره د یو بل جواب وکئ.